سلامونه په خیر اغلاس دامونې هنګانو له هر سیزن برعکس ډېر یو پیاوړی پیل په شپږیزه کې اخیستې دي. البته په نهم پړاو شپږیزه لیګ چالویو کې څلورمه بریا د دغې لوبډلې ترلاسه کړه او دامونې هنګانو ته دامونې هنګانو د سپین غر پړانګانو ته ماته ورکړله. څنګه وه لوبه؟ بیخي برعکس نن له نورو ورځو څخه ډېر متفاوت پیل و. بسم الله الرحمن الرحیم. په اول سر کې خو دامو ټولو مینهوالو ته دغه پرله پسې بریا او مبارکي وایم. هغه څه هم دي موږ ټیم کې اول څه کمبینیشن کې لږ مشکلات یو څه پلیران اویلیبل نه و، اوس الحمدلله هغه پلیران ټول سره یو ځای شو. نو موږ میټینګ یا دغه پلان دی کوچ لخوا همدغه چې موږ کوشش کوو خپل سل فیصده ورکو، کوشش وکړو دومره ریزلټ باره کې سوچ نه کوو چې موږ چا سره میچ ده او څنګه باید وکړو. خپل طرفه وایي چې موږ به سل فیصده کوشش کوو، ریزلټ کې یاد څه راځي آیا موږ په لاس کې نه یي، نو موږ خپل کوشش کوو. ریزلټ شکر دی تر اوسه موږ طرف راځي. اوکې، او نن داسې ډېر عاجز و سیریس وغږ وږم ډېر غلی سه شاغه پیسې پر نو واخیسته که تا دغه میله غځې مکی ورکړه شا دار تو ای چې د مو لوبډلې دغه سی تاګ یا دغه سی بریا په د پایلوبي څومره چانس یا د دې اتلولې د ګټلو څومره چانس ورکی. امو امو لوبډلې تر اوسه دغه کوم کپ خونه دی وړ، یو په فرست لاس کې یو کپ وړی دی. فکر کوم زه خپل هم داسې فکر کوم، ډېره زیاتې کرکټ فون پسې چکړې نه ده، خو موږ داسې اوسه پورې فاینل سیم فاینل د سوچ نه ده کړی. څه کوم چې را روان سبا ته یې موږ ګیم د دغه باره کې خو اوس فعلاً سوچ کوو، کوشش کوو چې دغه میچ وګټو، نو بیا به را روان میچ همغه مطابق. مګر مینهوال خو مو غواړي چې ځکه کندوز ته موږ ولاړو لولته چې لیسټې تر سره سو چې څومره د کرکټ سره مینه و، د بغلانیانو د تخاریانو د بلخیانو د کندوزیانو، نو هغه په دې ارزي چې تاسو ورته د شپږیزې جام یوسئ. اول خو کوشش کو چې وی غړو کوم نه غړ بیا ته تختو شهر غمز دي شهر ته میخه بیا بیا ور سره او بس د خیر سره وبې ګوره شد د نور بولرانو بولینګ پاړه باندې سو او دا ټوټل کریډټ اصلا مالک البته سس نور ته په هونکو ته هم زی هغه نور څومره موږ سره ټیم کې دغه نن ول ورځ چې محمد ګل موږ سره لوبي د بل خو موږ سره عظمت الله خپل کیپټن ده هغه مال مو سپي خو بیا چې کوم اول سر کې زبالین کوم وکړ کې چې کوم بالونه خې کې بیا زغت وایم چې دغه بالونه وکي دغه د بالونه چلیږي. نو مالک او زبید موږ ته یو ډیر ښه سٹارټ راکې، نو د بالینګ کې او بیټینګ کې دغه اول سٹارټ ډیر مهم ده. نو الحمدلله په دواړو کې تر اوسه پورې موږ ته ښه سٹارټ ملاويږي او خرواني ځینو کسانو ویلو چې د فضل اکثر نه د باران د په ګټو چوس ما خلکان ته مې خدای پاک دې خرابې کی چې خیر مې کی باران راغی بس bale تاو سوینګ نه دا بل شي تاو یعنی د سپین غر د پړنګانو لپاره شورز نه و ډیره مننه بیا به پیسې وز در کی البته چک به در کی نو شورز کری به راشد مونږ هم لیک برابر کړی خدای بچ کړو ګوته کې بچ ډیره زیاته مننه دوستانو راشد در واخله